الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ولد له ولا والد له لا ند له ولا زد له ولا كفو له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم قرآن كريم سورة البقرة أول پارا داغینا یو آیت مبارک تلاوت شو دا آیت مبارک تیر جمعہ کیم لستے شویو تلاوت شویو جمنگا س خبر دا ذکر کڑی وا اصحاب پیغمبر تو پیغمبر علیہ الصلات والسلام صحابہ ملگری چیو دا معیار حق تی اور دیاغی تچکم طریقہ اور کم دین امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پیش کڑیو نو پا حقی باندی صحیح معنو سرا عمل کون کی اور زندگی تیرا ان کی اغا اصحاب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بو دا خبر ذکر کو چی صحابی چا توئی او دا صحابی معنی صدا علماء ذکر کئی چی صحابی حق چا توئی جہاغا ایمان راوڑی پا پیغمبر علیہ السلام اور پیغمبر علیہ السلامی لیدلی دا ایمان پا حالت کی پیغمبر علیہ السلام سرا جہاغا ناس تا شوی اور بیا دنیا نا دا ایمان پا حالت کی تلی دیتے ویلے کی گی صحابی اللہ کریم دی زما پا شیخ رحمتون اوو رئی حقیب چب کلد صحابی تعریف کو ندائیو نکتب پکیویل او دیر قیمتی بوا وی بی چ صحابی حقا چاہتا وی
چاغه د ایمان په حالت کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحبت ملګرتیا حاصل کړي. ځکه چې بعض صحابه نابینا و هغې خو پیغمبر علیه السلام کتلې نو و صحبت حاصل شوی و. نو که یو سړی دا وایي چې صحابي هغه چاته وایي چې هغه ایمان راوړی اور نبی علیه السلام یې کتلی نو نابینا صحابو خو کتلې نو. نو دې دپاره به هغوی فرمایل چې صحابي هغه چاته وایي چاغه ایمان راوړی په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې د ایمان په حالت کې شریک شوی او بیا دې دنیا نه د ایمان په حالت کې هغه رخصت شوی. نو صحابي مانس ملګری د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه بے شمار وو دیر زیادو. لیکن قرآن کریم نا کہ صحابیت ثابت تے نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ثابت تے. تو صحابہ کرامو دہاغی نم کب قرآن کریم کے راغل دے پا صحابو کے نو فقط حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نم راغل دے. دیو جن علماء ذکر کئی جدا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا صحابیت نا انکار کول دا دا قرآن نا انکار کول دی. اور دا طول مسلمانانو تا دا خبر معلوم دا چی سوک دا قرآن منکر شو دا قرآن نا انکارو که نو دیاغا انجام سدے آغا مسلمان نا پاتی کی گی. پیغمبر علیہ الصلات والسلام چې کله هجرت کړو او د شپې د کور نووت د هجرت په اراده سفر شروع شو او چې کله غار ثور ته رسیدل او پای کې پیغمبر علیہ الصلات والسلام حضرت ابوبکر صدیق سے دن نشل د دشمن نا خپل ځان بچ کو یعنی پنای واغست په غار کې. نو چې کله دن نشل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله په دې غر باندې خطه ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم په خپل اوږو باندې سور کړو اور دا یو ډیر لوی مقامو یو ډیر لوی سعادت چې الله ابوبکر صدیق سے ابتدا نصیب کړو اور چې کله دنشل غار تا پای کې سسوری او غارونو ابوبکر صدیق سے پای کې سسیزونه خل کپڑی خلی دې دې پارا چې دشمن ته مخ کار نه شو او نبی پاک صلی الله علیه وسلم تا هغه چې کوم نه سه اذیت او تکلیف نه رسي. یو ځای کې یو سوره پاتیو کپڑا ختم شو سونه چې پای کې خوي حضرت ابوبکر صدیق صاحب خپل د جسم ګوته چې کوم دینو پاغه ځای باندې کې خدا اور نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې د الله نبی ته چې دینو آرام وکا نور خسنو دا پتون چو دا د ابوبکر صدیق سی بو اور پدې باندې سر د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم دا سی ابوبکر چې دا هغه اوګی چې وی هغه د پیغمبر په خدمت ته پاره تابعدار وی دا هغه پتون د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم بالخو اور چې څو وخت کې نبی علیہ الصلات والسلام سر مبارک په پتون باندې کې خد او آرام فرمایي په دغه وخت کې ابوبکر صدیق سی په تاسو زهریلا سی ډنګ لګو چکو لګو او ډیر سخت په تکلیف کې وو
لڑمو یا مارو ہر شے چیو پدی وقت کی ابوبکر صدیق سیب چکم دے نو آغا حرکت نکی ولی دی وجن حرکت نکی کز خوزم یا اوف کوم زما دا پیغمبر آرام بخراب شی سمر محبت تے دویم خبر دادا چی مار یا لڑم چی دے سوخ کی حملہ کئی دی وقت کی انسان تا سمر تکلیفی دا برداشت کول دا بہادر انسان کار دے او کہ دا غیر بہادر دا بہادر انسانی سوک چی وئی چی باقی ڈر گئے تھے دا خبر بالکل غلط تھا دہاغی پا جسم باندے کہ موزی سی زنو حملہ کرے دا آگئی دا پیغمبر آرام نہ دے خراب کرے آگا اذیت او آگا تکلیف برداشت کرے دے اور دمر تکلیف شا چی ابو بکر صدیق سے خوزینا درد دے وجن جڑا رالا اوخ کی رالل اور آگا اوخ کے چراغ دا پیغمبر علیہ السلام پا مخ مبارک باندے پریواتا نبی پاک کو فرمائے ابو بکر سدی کوئی حضرت سشیو مال چکو لگو ڈنگو لگو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی دیکھو کا اخپل دا خلی مبارک لعاب چیو اگئی چی پی اولا گول ابو بکر فرمائی چی ماتا سمر سکون اور راحت چی ملاو شنو دینا مخکنو ملاو شوی اللہ دا پیغمبر علیہ السلام لعاب اگا توکانی چوی اگا شفانا چکم دے اللہو گرزولی پدر وقت کی دشمن راگے و غار سخا گرزی حضرت ابو بکر صدیق سے فرمائید اللہ نبی دشمن خوراگے اخ پی اخکاری پدر وقت کی اگرا بہادر پیغمبر برحق پیغمبر اگے اخپل ملگری صحابی تسوئی اللہ کا ذکر کری دی اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا اذ یقول لصاحبه اللہ فرمائے کلچ ہوئے پیغمبر علیہ السلام لپارد صاحب اخبل کلچ پیغمبر علیہ السلام فرمائل اخبل ملگری تا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا سو فرمائل سوئی چی لا تحزن ان اللہ معنا او ابو بکر غم مکوا پریشان کے غم زلکی دا خبر مراولا چی منگ بزائشو دا خبرہ دزلنا بالکل اوباسا چی دشمن منگ باندے بو اس برشی یا با دا دشمن دلاسا منگ زائشو وجداد چی ان اللہ معنا بے شک اللہ پاک مدد منگ سردے اللہ با زمان حفاظت کئی اللہ با منگ دشمن تا نحوالا کئی چی کل نبی علیہ السلام دا خبرو فرمائیلا راش صحابی دا پیغمبر یقین تو گورا اگر دانوی چید اللہ پیغمبر تو خماتوائی چی لا تحزن دشمن خدا اولار دے او تو خماتوائی چی اللہ بزمان حفاظت کے دشمن خدا زمان پسر باندے اولار دے چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی لا تحزن ان اللہ معنا او ابو بکر گور خفا نشیم پریشان نشیم او حال دادے چی دا ابو بکر سر دا اخپل زاننا زیاد فکر او زیاد غم دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی ہر کل نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا خبرو فرمائیلا چی لا تحزن ان اللہ معنا پیغمبر خو کامل یقینو راش و گرا صحابی دا پیغمبر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل دا خبر واردلہ نواغی مطمئن شم اللہ دا خبر ذکر کی چو گرا اذ یقول لصاحبی کلا چیوی پیغمبر علیہ السلام ملگری اخپلتا
معنا سشوا کله چې دنیا کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان نبوت وک خلق ته دعوت ته ایمان پیش ک او دا ویل چې د الله طرف نه برحق رسول ما په مشرانو کې اول ایمان چې راوړ نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او کله چې پیغمبر علیه السلام مدینه منوره ته هجرت شروع ک نو دا ابو بکر نبی علیہ السلام سره ملګری و او حال دا دی چې وګوره پیغمبر علیہ السلام هجرت پشپ باندې روان دی نو ابو بکر ورسره او چې کله اعلان نبوت کو ناول اعلان د منلو حضرت ابو بکر پاغی کم ابو بکر اول دی هجرت کم نبی پاک صلی الله علیه وسلم سره اول دی او چې کله پیغمبر علیہ الصلات والسلام دی دنیا نه رخصت شو وفات شو نو چې اول د پیغمبر علیہ السلام قبر مبارک سره راتل چا قبر جوړ شو ناغه ابو بکر نو ګور ابو بکر ته الله یو مقام ورکړو هجرت کې ملګری او دارنګ چې کوم دی نو قبر په ځای کې مور سره ملګری په هر ځای کې ملګری ملګری او ابو بکر نبی علیہ السلام سره نو صحابیت ابو بکر دا الله په قران کې ذکر کړی دی او څوک چې د صحابیت د ابو بکر نه انکار کوي هغه د قران منکر وي صحابه کرام رضوان الله تعالی علیه اجمعین دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ملګری وو هر یو صحابي هغه ډیر محبت او ډیر مینا کوونکې وو د الله نبی سره د الله پاک دین سره تر دې چې ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اعلان وکړ جو خلقو راشی د خپل مال د الله په لار کې خرج کړي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا اراده وکړله جنن بزا ابو بکر نه میدان غټما زبنن چکم دې سبقت حاصل کما کل جرال نبی پاک صلی الله علیه وسلم حضرت عمر نه ته پوسک جو عمر تاسو مرمال راړ او یا رسول الله نیمه راوړو نیمه کور کې پری خود نیم مال میں چلے د اللہ دین دے پار قربان کا نبی علیہ السلام فرمائل جو ابو بکر تاسو کر وی د اللہ نبی چ سمر مال نو غ ټول مال ما حاضر کا ما ایس سے کور پر نہ خدا حضرت عمر سے وہ فرمائل چ بالکل سیدا ابو بکر نہ سوزان نشی مخ کی کولے ابو بکر نہ سو سبقت نشی کولے دا خو یو مقام او دا خو یو رتبه وا چلا چکم دین هر یو صحابی تا خپل خپل مقام ور کړو لیکن کم مقام چلا ابو بکر تو ور کړو دا داسیو لکا پټول انبیاو کې چلا پاک مقام امام الانبیاء صلی الله تعالی علیہ وسلم تو ور کړو پدی امت کې چکم مقام دا ابو بکر دین دا ټول نو چته او صحابه کرام جیو دا غی باندې چې چا به تبرع کولا یا به چا بدوی الله مهربان به ډیر خفه کیده الله ډیر خفه کیږي زما زین ته یو واقع رااله یو مقام میدان جهاد پای کې رئیس المنافقین عبد الله ابن سلول چیو هغه یو خبره کړې و قران په قرآن کریم کے اللہ کا ذکر کر دے پہ سورة المنافقون کے ہم منافق دا خبر اکڑلا یقولون لئن رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الازل تو منافق دا خبر اکڑلا کچری منگا مدینی تواپس لار شو کمنگ مدینی تلاڑلو دی مدینی نب منگ دا سپک خلق چه کم دینو دا ابو باسو معاذ اللہ صحابه کرامو تے سپک ہوئے اور اخپل زان تے چه کم دے عزت مند ہوئے سوال دا دے چی صحابه کرامو تے دا خبر اولی اکڑلا زکا دی منافقانو سخا مالو دولتو بعد صحابه کرام چی نا غریبانانو دانا چی ٹول غریبانانو دو امداد چې صحابه کرام چې هم وقت الله نبی سره ملګری وو
اللہ پر دین کے مشغول ہوں، عبادت کے مشغول ہوں، دعوت کے مشغول ہوں، دارنگ چکم دے ازدکڑا دا دین چو پائے کے مشغول ہوں. کل جیو مسلمان دا اللہ دین سرا محبت شروع کے داغ چہرہ بیا دا دین مطابق وی، داغ لباس اگا دا دین مطابق وی، داغ اخلاق او داغ خبر بیا دا شریعت او دا دین مطابق وی. لکہ سمانا دی زمانہ کی یو مسلمان مؤمن وی، موحد وی، اگے دا شریعت پابند وی، دا موس پابند وی، داغ چہرہ چی دا دا سنت مطابق وی، داغ لباس چکم دے دا دا شریعت او دا سنت مطابق وی. خلق سوئی دنیا پرس وی دا سادہ خلق تھے، وی دا ایسا خبر دے دنیا حالاتو نوئی دے دا دنیا سے پتت با دے خسر با جماعت پوشا و دے پوشا او دا اور تا پتہ نیشتے چے پا مخت از مکہ باندی دا جماعت والا حسین اوچتا ایسا بلشتا دے امنا. کپا دی دنیا کے یو دیر لوی ہاؤس جوڑ شی کنا، دیر لوی ہاؤس چی دی آغی دا بنیادون دا سونے و دا چاندی جوڑ شی کنا، او یو جماعتی چاگا دا سپر جوڑی دا دی جماعت مقام دا غیز پشان دا زر ہاؤسون نوچت دے. جماعت جماعت دے وی جی دا جماعت والا خلق دے، دا بس چی دے نو بس موز والا خلق دے و دشتر دام والا خلق دے. دیس خبر دی حال دا دے چکم پویا اللہ مسجد والولا اہل دین، اہل ایمان، اہل دعوت، اہل حق تا اللہ ور کرے دے. قسم پا خدا دنیا کے دم رفام اللہ بل چاہتا نہ دے ور کرے. دا سا دے جذبات و خبری نہیں دی، دلیل دے کم سڑی چا اقپل زان او پی جند، اقپل رب او پی جند، دا دا طول نو خیار انسان دے. کم سڑی چا اقپل زان اور اقپل رب ندے پی جندلے کاغے پہ سار نہ ماخام پورے کے دا پنزوس ملکوں نے دورے کے او پہ ہوا گرزی کنا دے قمقل دے دا آغا انسان پہ مقابلہ کی چاگا اقپل زان پہ جندل دے اور اقپل رب پہ جندل دے. زان پہ جندل سمانا چے دے دا خودے نا فرمانی نا اقپل زان بچ کیا، اور رب پہ جندل چے اللہ سر سوک شریک جوڑ نہ کی اور عبادت تو فقط یو اللہ دے کیا. دا مثلا پنزو منزو نیو مسلمان کی اللہ اللہ دے پادر شیخ رحمت نور رہی فرمائل با دے آدھے فتنی دور دے دا ولی تعریف کتابوں نے لکل دے چی ولی چاہتا وئی شیخ با فرمائل چی زویم پا دی زمانہ کی چی یو مسلمان پنزو وقت با جماعت موس کئی او دا حرام انا خپل زان بچ کئی، حرام انا خپل زان بچ کئی، پنزو وقت با جماعت موس کئی اور جب تمام معصیت نزان محفوظ ساتی دے دا دی زمانے لوی ولی دے. وجہ صدا دے وقت کے حرام دا اسی لفظ تے لیکن طول محرمات تا شامل دے. جو انسان دا حرام نہ بچ، زنا نہ بچ، غیبت نہ بچ، غلا نہ بچ، دنا حق قتل نہ بچ، تہمت لگول نہ بچ، اور دارنگے چکم دے دنا پنزو وقت مس اگر نہ پات کی گی دا لوی خوش نصیب انسان دے. داس انسان تا چاگا تعلق جماعت سرئی، داغ تعلق مسجد سرئی، داغ تعلق اللہ سرئی، چاگے اللہ یادئی او دیا خستہ گی رئی، دیا گا پٹکے وی، دیا گا ٹوپئی وی، دا پنسے دا گٹو نا پورت وی، لباس دا سنت مطابق وی، خلق سوئی دا ندی دنیا منے دی نا پوئی گی وی تراشا تکے نا تا تا دا دنیا او خیم، تا تا دنیا حقیقت زخیم چا پا دنیا من خب پوئی گو کتا خب پوئی گی او کتو آئے سادن و راشا دیا قل مقابلہ کا وزستا قل معلوم تا دما قل معلوم کا مانا بغیر بلیو مسلمانو نیسا چاگا دیندار وی تا تاقی اقل اخی چا اقل ستا وی اقل پوری خبر رالا دا خبر واو رئی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل پیغمبر علیہ السلام سر روان دے کنا ہجرت پشپا باندے دشمن زائے پزائے خوارشی وی دی چا ابو بکر نیسے و پیغمبر نیسے یو کافر ملاو شا ابو بکر صدیق سیبتا وی ابو بکر تاس رسوک تے داغا دنیا پرستو داغا خلقو چی جانتے او خیار وے
صحابہ کرام تو بھی اس وقت نظر سر قتل. ابو بکر فرمائی ہوا رجل یہدینی الی السبیل. ہوا رجل دا یو زوان دے دا یو سڑے دے ما تا چکم دے نو لار خی او زروانم. یہدینی الی السبیل دے ما تا چکم دے نو لار خی زچ دے نو د پسی روانم. ابو بکر فرمائل چدا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے بیا حکمت چکم دا حفاظت تناو فوت کی گی بیا خوب آغا چگا والا چراش محمد رسول اللہ دا دے. او ابو بکر دا ویلے چدا خو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے بیا ہم چدے نو پدے کی خطر روا. نبی ابو بکر فرمائل ہوا رجل دا یو زوان دے دا یو سڑے دے چی ما تا لارا خی. اگا سڑے دا پوشو چی دا دا دنیا والا لارو تا خی دا پولو تا خی دا کسو تا خی دا لارو تا خی. مقصود دا ابو بکر داو چی دا پیغمبر ما تا لار دا جنت ما تا لار دا ایمان ما تا لار دا دین ما تا لار دا آخرت خی. او خیار سوکو اگا سوکو خیارو چی چاہت اللہ صحبت تا پیغمبر علیہ السلام ورکڑے ہو. او خیار حقا ہو چی پیغمبر علیہ السلام سر جماعت کے ہو. او خیار خو حقا ہو چاگا دا دین پا جامع کی پیغمبر علیہ السلام سر ہو. اس کا ابو بکر نو مغست حکمت فوت کے دا او کا ابو بکر او فرما کہ جواب کے ویلے وی چنے ما خبر ایمان پا خطر کے پروتے سم رخیستا خبر اکڑلا ہوا رجولن دا یو زوان دے اور حال دا دے سلویختو کارونا پس خصوص زواننی. لیکن کم کار چا ابو بکر اور عمر ابو بکر اور امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شروع کو ہجرت نو دا کار دا زوانانو دا کار دا ہمت والو او ہمت نا کار چکم دے نو دا زوان کئی. لکہ قرآن کریم کے اللہ مہربان اصحاب کاف ذکر کرے دے اللہ فرمائے اذ اول فتیۃ الی القحف فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمہ. اللہ فرمائے کلچ دی غار تا زائی انی وہ زوانانو کلچ زائی انی وہ لپار دا پناہ سلولو زوانانو اس سوال دا دے چی دی تا زوان ولی ہوئی اللہ او زوان چکم دے ندا چاہتا ہوئی. امام نصفی مدارج ذکر کئی چی زوان چاہتا ہوئی من لا یدعی قبل الفعل ولا یزکی نفسه بعد الفعل. زوان حق چاہتا ہوئی چی دا کار کولو نامخ کی دعوی نہ کئی او چی کل کار اوکی نو بیا خپل دا زان تعریف نہ کئی خوشی کنا دیتا زوان ہوئی. لکہ دیتا زوان نہ ہوئی چی غاڑا کی پی نشپک زنزیرو نوا چی اور لیچی تا چکم دی زنزیرو نوا چی بللاش کے طور پڑے اتڑی اور یو فٹ رنبال چکم دی ناغا پوگا کی دیا اور ززوان ما اور یو بٹن چکم دی ناغا بندی اور نوٹول چکم دی کلا ہوئی وی ولی دا زوان دی وی دیتا زوان نو وی راش تا تو خیم نبی علیہ السلام زوان چاہتا ویلی دی نن سبا خلق کوئی وی را وی دیر دیر بادر دی وی پودا مچ نہ پری گری بس ہر چا تاڑا میگی کل چاپ مرئی لاس چی او کل چکم نے یودا جنگ کڑے او بلزا جنگ کڑے وہ ڈر بہادر دے ہوئی اور دا چکم سڑے ڈیر شور چی کنا اور ہر خبر سر چ بل تاڑا می دنا غٹ ڈر پوک بل نی کنی تا سو گوری دا جنگ الیا می شٹا کول خری او علاقہ کے بکم خری بار ڈیر خری کلے پر سر ٹانکی لگی دی لو کلے پملا ٹانکی لگی دی دیتا زوان نہ ہوئی دیتا بد اخلاق ہوئی. گورا زوان بہادر چاہتا ہوئی چپ دشمن سشی زورا ور اصل دشمن خود زمان شیطان دے چو یو مسلمان دے اگر نموس پاتے نشہ دا بہادر دے یو مسلمان دے چاگا پاک پل مخ باندے دا پیغمبر علیہ السلام دا سنت غسول دے پارا اسر پر نخو دا بہادر دے اگر بس بہادری چی کل پی یو لاس مخی کل پی بل لاس مخی کل یو خوانا مخی کرے بل خوانا مخی
دا الله خی چې څوک د پیغمبر سنت غوسی کنه نو بس هغه باندې بغیر الا سنه وهی. بہادر دی ته وای چې انسان معصیت نه خپل ځان بچ کی، دا بہادر دی. دې ته بہادر نه وای چې مشر ته کنزلو کی، یو بل سره اړم شي، هغه سره جنگ وکي. اصل بہادر دا دے اللہ چ شیطان قابو کی. وہی بہادر چاہتا وہی چچا د غصے په وقت کې خپل ځان محفوظ وسات. اللہ اکبر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی بہادر معلوم وہی بہادر هغه دے چې په وخت غصے خپل ځان قابو کی، چاہتا کنزلو نه کی، چا مرے ته دے لاس وانه چي. ہاں نو اس گورا چی چا شیطان قابو که پا وقت غصہ که او دا غصہ دباو کرا دے خبر دا سو گناہون نا دے بچ شو، کنزل نا بچ شو، ذلت نا بچ شو، بل تا دا نقصان رسول نا خپل ځان تا نقصان رسول اگه نا دے بچ شو. لکا که او سڑے جنگ که دے چال اللہ سو کوئی نو دو خوب خام خاخوری کنا، که دے بل پینزو وئی نو یو خوب دے خام خاخوری کنا. دا سوخ خوړل دا د نرسړي کار دی. دا کپڑے شلی دل گریوان ته لاس اچې دل په ځمکه باندې غورځې دل کله یو پر زول بل پر زول. دا صفتونه د انسان نه دي، دا صفتونه د حیواناتو دي. کم عقل اور کم شعور هغه چې په دین سره انسان کې پیدا کیږي، دنیا کې داسې بل درس نشته چاہے کہ انسان تورس. فقط د الله کتاب قرآن دے اور هغه فقط تو امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم احادیث دی. بہادری اور شجاعت هغه چې کم دے پا دین سره دا، چې یو مسلمان ته غصہ راشی اور دے خپل ځان قابو کی، دے خپل مور ته کنزلو نکی، خپل پلار ته کنزلو نکی، خپل دوست ته کنزلو نکی، خپل گاونڈی ته کنزلو نکی، دے خپل چې کم دے سفر باندې دے سفر کې کم ملګری دی هغه سره دے جنگ اونو کی، هغه ته دے کنزل اونو کی. دا لوی بہادر انسان دے. ځکه د شیطان کار سره دے دو مسلمانان جنگول، د شیطان کار سره دے دو مسلمانانو په مس کې د مینې تعلق هغه کټ کول، د شیطان کار سره دے دو مسلمانان چې کم هغه رسوا کی، دو مسلمانان تباہ کی، په اعمال سره، په اخلاق سره، جسمانی طور سره اور دینی طور سره. جسمانی طور سره نن مسلمانان دانه و پور دا بچی دا ټول تباہ کیږي، الله دې حفاظت وکي. دا شیطانی وسوسی دی، دا غلط فلمونه، دا غلط پروګرامونه، دا نشی، دا غلط مجلسونه، خسته خسته ځوانان دی. شیطان مقصد سره چې دا جسمانی طاقت تباہ کا، په گناہ و معصیت کې تباہ کا. روحانی هغه دا د دین نه لري کوي، په داسې سیزونو کې مشغولی چې هغه فرایض ته پاتې کوي، واجبات ته پاتې کوي، چې دې انسان دین ته نږدې نشي. والله دین کې خو الله اثر یې دی کنه، چې کله یو مسلمان کلاو سینې سره دین ته قرآن او حدیث ته کینی، الله دې هغه په سینه کې د دین محبت پیدا کوي. نو شیطان سره خو دغه خطره ده کنه. شیطان خو دغه وایي چې دا شکلونه ول وران کم، چې دیندار شکلونه یې نی، خوله ول وران کم، چې د خولې نه دینداری خبرې نه وزي، بد اخلاقی دی وزي، دا لاس اخپې ول غلط استعمال کم، چې د ګناه طرف ته اخپې رواني، لاس ته غلط استعمالیږي. لیکن موږ ته الله او رسول دا خبره کړې ده، الله وی دا لاس ته ما در کړ دی، اخپې ته ما در کړې دي، دا انعامات در باندې ما کړې دي، په دې فقط زما تابعداري کې. عزیزانو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دا هغه ملګریو د پیغمبر علیه السلام چې کوم دین د الله نبی پیش کړو، دا هغه صحیح معنی سره امت ته پیغمبر ته پیش کړو. الله دې موږ ته دقه ایمان نصیب کړي لکه څنګه چې صحابو ته نصیب شوی.